بدايا ندر ملنگا او زردو باوی سلا پزنگا زردو باوی سلا پزنگا غم بده جوڑ چه هار دا غاڑی دم سابر پشان بده مزولا بدے تیر چی ٹول پشاڑی دم سا پر پشان بزے بزے ولاڑی او منا مکو بیا بجاڑی دم سا پر پشان بزے بزے ولاڑی داچی چرت لاڑی دم سا پر پشان بزے بزے ولاڑی ماتا نیارا او مینا مکو بیا بجاڑی دم سا پر پشان بزے بزے ولاڑی ماتا نیارا او مینا مکو بیا بجاڑی دم سا پر پشان بزے بزے ولاڑی ماتا نیارا او مینا مکو بیا بجاڑی دم سا پر پشان بزے بزے وګو کتن کو ټکن غرمه دا نور د اسمان من سره سیدلې ده د اختر خوشحالی نه دي او د دوو زلو د زله سوات او زله شنګلې منس کې یو لوی دنګ او لوړ غر ده چې د دینه به کې بل دنګ غر نشته د هغې په سر باندې ناس زمونږ دا پښتانه رونه ستاسو زړونه خوشحاله کوي نو تاسو له هم پکار ده چې دا پروګرام ډیر په مینه باندې وګورئ خوګو کتونکو مونږ نن د مناګو سر ته راختلو د سوات او د شانګلې خصوصا د خوازخېلې او د مدین بحرین خلق او دغه شانې د شانګلې د لیلوڼې الپورې د کوټکي او د دې ځای خلق چې دی دیو ته دا ځای ډېر ښه ځکه معلوم دی چې دا غر چې دی دا د دیو د سیل سپاټې ځای دی زمونږ ډېر ځوانان د اتوار په ورځ باندې هم دې غر ته راخیږي او بنیادي مقصد یې دای چې یو طرف ته زمونږ دغه تکړه ځوانان چې په دوه درې ګنټې پیادل راخیږي هغې خپله باډي هم مضبوطه ساتي بل طرف ته دې غرونو په سرونو کې الله پاک د پالوشن نه پاکه یو ښایسته او ښکلې هوا هم چلوي چې هغه هم د انسان د ژوند دپاره ډېره ضروري وي خو زمونږ دلته راتګ چې دی او د هغې بنیادي مقصد چې دی هغه صرف زمونږ د مسافر ورونو زړونه خو خپل زړه هم او ورسره د خپلو مسافر ورونو زړونه هم خوشحالول دي خوږو کتونکو د پاکستان په پا 115 ضلعو کې په 144 نمبر باندې د ټولو نه غریبه ضله ضله شانګله ده او دغه شانې د خیبر پښتونخوا په ضلعو کې په اول نمبر باندې غریبه ضله ضله شانګله ده خو دې ته غریبه وایي هغه خلق چې څوک مال ته مالداري وایي او زه مالدار ویم د شانګلې دې پر امنه پښتنو ته دې ښایسته پښتنو ته چې بیا هم د پاکستان دا شړ غرونه آباد کړي دي خو په زړه باندې غني دي خوږو کتونکو
په شنګله کې که تاسو ته مال نه میلاویږي نو تاسو ته به یو شی ضرور میلاویږي چې هغې ته عزت وي. او نن سبا د بازمیره خلقو ژوند چې دی د هغو د ژوند جنګ چې کم دی هغه صرف د عزت دپاره دی. او په شنګله کې راغلي هغه خلق څوک چې یوه پیره هم په شنګله باندې تیر شوي هغوی ته به عزت خامخا میلاو شوی. په زړه غني د دې پښتنو په زړونو کې صرف یو شی دی عزت. او هم دغه وجه ده چې زمونږ د دې پښتنو مونږ ډېر غریبانان او په یو غریبه ضله کې اوسېږو خو په زړه باندې غني وو او چې سره سره وي نو هغه د میلمه تر مخې وي. هم دغه وجه ده چې مونږ یوازې دلته نه په ولایت کې اوسېدونکي د خپلو رونو زړونه هم خوشحاله ساتو. زمونږ هغه رونه چې کم سره وړي او زمونږ دا غریب غرونه پې آباد ساتي. خوږو کتونکو اورو یو خوږه سندره چې زمونږ هغه مسافر رونه بیا هم خوشحاله شي او د اختر دا ورځ پې ښه تېره شي. ¡Gracias!
Come on.